تاسو د کوم ځای نه راغلي د کوم ښار نه راغلي کلي نه راغلي څه کار له کوم کار کې ته زیات تا کوم کار ډېر خوښ دي سبا هر یو کار خوښ دي خو چې میلاو شي ماته ته څومره پیسې یې لیدې یو کار وکړله 300 روپۍ راکړي وکړله 200 روپۍ راکړي وحل چې د غصې نه مې سم کار ولیدو بیا دې په لاس کې ټینګولی نه شو زما په خرنګو کې غار ولیدو او نوشین به څو کچر شعرونه وایم دلته کې زړه ستا په درزار ولیدو برکت علي په دې خوشحاله اوسه بس دغه تاله چې مې کار ولیدو بوکه دې خوښي او د سړو کم ډېر خوښي هغې خوښي چې بس د پاسه را باندې کښېنه او به راښکته شه د سړو خو دا خو نه دي خو زموږ خو دومره طاقت نشته که نه نه مې ته دا کار ولېږې ته مزدوري ولې نه کوې چاکر خوندې جوړې غښتې درې دې کار د خوند غښتې دي او سبوسه مو ته هم کېکو هر څه کوم وره لوبه کوم خو چې بس زړه وشي په دیوال پورې موږ ورسه کوو بس دا آسمان ما په سر راټینګ کړی دی بیا دا نور یادوم خدا کار دی چې بیګو میګو کې مینی مینی مه کوه خپل خبر شرمی گی تو پتانو دی اوری دلی شرم حیا مکوا شرم حیا مکوا شرم پاگو کلی آو زیار زما زره نه دی ول ټول خلک ورکه مینه کوي نو ګما مینه وګره نس دنیا ورانی زه تر کوم ما چې څنګه ګل پم خپشین زه کراله ما زه بیا بل چا سره ګرځم چې زه خیر دی بل نه راغلی یم زه وخت په جانان له دون مینه ورکم کنه چې هغه به حیران پات دا خو زه مو ما کنه نو چې ته موږ سره سوګ مینه کوي توبہ توبہ کوئی شرم حیا مکو شرم پاگو کی دی او خال ک میرا نی نشی می کو نا تو کی دی قسمت شے ان کی دیش کی تب سنگی ولی خبر خود دی ری سی دی اتا یو شیر د تبل دی مو وای کنا مینا خدا یو شی سرکی گی تا تا پتا دا وی مینا خدا یو شی سرکی گی تا تا پتا دا وی غطا چی یه خوطا دا نزوتا می خوخ شده دی نو دقا شی رو ندی نو لالا چی وی چی زر اسو دیارب کم پاغم پا دا کزی واسا مبتا دی که واس پاکستان که دی سعودی عرب کی دی یا سعودی عرب خلقو سر خود زمینه دا چی راس را مخاما کی کنن چی راس را جنگ کی کنن چی کدی شی وال هم بیاری خود او کنه زده سړی سره مینا کوم چې مها مخ را سره چار ټیم را سره ملاوي کې درز او غره به پوي شي صحیح سي پترا کدر تم در پتي ملاوي دولا کما پتا دا چې تاپون واړی تاسو کور دی صحیح نو ما سره کم دی ملاوي حالوي چې کم دی ته لته به راته دی تا کم دی خوښتي ما کم دی دلی نو حالا په پارک کې بس څنګه میلاوی یو ناس پیلو خود زده غلط اندر پلیشه ما نا کم زی چستا گراش دی سم میلاوی گو ما آغا دسی کنا وی کنا وی چی پغی چی دراتین کم جانانا بیا پا گوتی زتا چین کم جانانا کده تور شی میری گی مای ریگا
په پاوډر وبې سپین کما جانانا تو کو ویله مرته کی په شانتی ترس دی زه به خو تا ته جبین کما جانانا په بالغ نه شی ولم کنا یا به مړ یو یا به ژوند دی ها کنا ما تا نه جنگ جګړې نه آمين سیدا شکریہ چې تا ماته دعا وکړې آمين خدای دې دا دلته یو تن پوره کې پوښې نور بکی کې صدر سره پاتې دي ار سره پانی دنیا را پوښې ها پہلے کې گزاره کوا نه نه گزاره نه کو بس یا ډیره گزاره مې وکړه ډیره گزاره ټول گزاره تا گزاره نه خبره وتی دا اوس یا رب څه خوان بکی دی ګو کې مې کمینه وکړه او که ستاسو خیال دی بیا بیا دا دوره کې څه نه راځي نہ چخبر روڈ کی ورتا ہے سارو کم جی از تا سر دی مینا کو پاک اور اس بخلا کوئی سے یار راشی کر اس کو میں یہ الگ سر بیگو کی مینا کئی کببر دے تے جنگل پشن دخکاری بال سپا بن دیشن کم جانانا او پدی خلے کی ولا کی بزور بت کی تنے مات پتا لگن کم جانانا زنوشن پتا میں نہ تپوئے گی تنے گڑ بدل شن کم جانانا نہ یو خبره بدم نه غنه اسی دا دوره خلک چوس نه دا ورم په داخ کې تا مناستی غنه دوره هیڅ راضی داخله خو قان زما برور تر از اوس زما برور کې 400 کسان کې نه هغه ټیم کې 500 550 600 کسان ماته کې نه ستید تقریبا نه ها ماته ډیر خلک چې بیا خبراته نور خلک دی نیولې چې بیا وزه زما چې کم جانانی او ما کال باندې کې نه ولي هغه سره وزه د مینی محبت خبرې کوم نور سنا ها او دا ټول خلک نه دی ټول خلک چې ودا سي ګوتی منډم چې یاد ساتي فیل کې جی فیل مورې سه لمبا زری نه زری خو نه چې سو کې نه به ولم نه دا څه پرمن چې باندې څه ټنشن نه دی خو نه ما په دې چې بیا دې نه نه څوک نه لام دي څوک نه لام دي پر مې لام باندې دی پرون دې لام باندې نه به نه دا سورې دې پر لام دي سورې دې پاس سورې دې نو نن باندې لام دي نه ولي هغه دې څنګه دا وینځم نه سلام کوال سلام اوف توبا شیخ تبا کونه کې دې غینو منډم الګا توبا تو ماما کا وګه ارزی کیو لیلی لیلی کی کی چیز ما برور تراشی کنا نہ توبی توبی کئی کنیا او گرا رے گچا تو ما گلا ورے توبہ نہ ہے ٹول واری ورے تو وین ہے اوبس وین ہے اوبس ہے او راتے جی مارو ما تا پتہ ہوئے تے بڑا بڑا شی ورو دی